حامیم دا قرآن د ډیر زیات مهربان پورا رحم لرونکي خدای لخوا نازل کړی شوی دی. یو داسې کتاب چې د هغه آیاتونه په تفصیل سره بیان کړی شوی دی. د عربي ژبې قرآن د هغو خلکو لپاره چې علم لري زیری ورکوونکی او ویرونکی دی. خو له دغو خلکو نه زیاتره ترېنه مخ واړه او غوږ ورته نږدي. وای د کوم شي خواته چې ته مونږ ته بلنه راکوي د هغه لپاره زمونږ زړونه پردو پوښلي دي، زمونږ غوږونه کاڼه شوي دي او زمونږ او ستا تر منځ یو پرده حایله شوې ده. ته خپل کار کوه، مونږ به خپل کار کوو. ای پیغمبره، دوی ته ووایه زه خو یو بشر یم ستاسې غوندې. ما ته د وحی په وسیله ښودل کېږي چې ستاسې خدای ایکي یو خدای دی. له دې امله تاسو مخامخ د همغه لوری غوړه کړی او له هغه نه بخنه وغواړئ. د مشرکانو لپاره تباهی ده چې زکات نه ورکوي او له آخرت نه منکر دي. پاتې شول هغه کسان چې هغوی ومانه او نیک عملونه وکړل. د هغو لپاره په یقیني ډول داسې اجر دی چې د هغه لړۍ هیڅ کله پای ته رسیدونکې نه ده. ای پیغمبره، دوی ته ووایه آیا تاسو په هغه خدای باندې کافر کیږئ او نور د هغه سیالان ګرځوي چې هغه زمکه په 2 ورځو کې پیدا کړه؟ هغه خود ټولو نړیوالو پروردګار دی. هغه د زمکه له منځ راوړلو نه وروسته پر هغه د پاسه غرونه خښ کړل او په هغه کې برکتونه واچول او په هغه کې د ټولو غوښتونکو لپاره د هر یو د غوښتنې او اړتیا سره سمه په صحیح اندازه خوراکي مواد برابر کړل. دا ټولې چارې په 4 ورځو کې سرته ورسېدلې. بیا هغه د اسمان خواته متوجه شو چې په هغه وخت کې محض لوګیو. هغه اسمان او زمکه ته وویل منځ راشي، که تاسو وغواړئ او که نه غواړئ. دواړو وویل مونږ را منځته شو د فرمان منونکو په توګه. هلنو هغه په 2 ورځو کې اسمانونه پیدا کړل او په هر اسمان کې د هغه قانون وحی کړ او موږ د دنیا اسمان په دیو سره سنگار کړ او هغه مخ محفوظ کړ. دا هر څه دیو برلاسي په ذات پلان دی. اوس که دوی مخاړوي نو دوی ته وایي چې زه تاسو له همغه سیو ناڅاپي رالویدونکو عذاب څخه ویروم لکه چې پر عادیانو او سمودیانو باندې نازل شوی. کله چې د خدای استازي هغه ته وړاندې ورسته هر خوانه راغلل او هغه یې په هول چې الله نه پرته د هیڅ بندګي مکوي. نو هغه ویل که زموږ پروردګار غوښتلای نو پرختي به لېګلې وي. لته عمل موږ هغه خبره نه منو چې د هغې لپاره لېګل شوی است. د عادیانو حال دا و چې هغوی په ځمکه کې په ناحقه تکبر وکړ. ویل لمونږ نه زیات زورور څوک دي. هغوی دا فکر نه کړ چې کوم خدای چې هغوی پیدا کړی دی هغه له دوی نه زیات زورور دی. هغوی زمونږ له آیاتونو نه انکار کاوه. په پای کې مونږ په 2 شومو ورځو کې پر هغو سخت طوفاني باد والوزو ترڅو چې په هغو باندې د همدې دنیا په ژوند کې د ذلت او رسوایی د عذاب خوند وڅکو او د آخرت عذاب خو له دینه هم زیات رسوا کوونکی دی. هلته به هیڅ څوک د هغو مرستندوی نه وي. پاتې شول سمودیان هغو ته موږ سمه لار وړاندې کړه خو هغوی د لارې لیدلو په ځای د گمراهۍ او ړوندتوب غوره کړ. په پای کې د هغو د کړو وړو له امله پر هغو باندې د ذلت عذاب راوغورځید او موږ هغه خلک وژغورل چې ایمان راوړی او له گمراهۍ او بد عملۍ نه ډډه کوله. او لږ هغه ورځ در په زړه کړه چې کله د الله دغه دښمنان دوزخ ته د تلو لپاره حاضر کړي راوستل شي. د هغو مخکینی به د ورستنیو تر راتلو پورې ایثار کړی شي. بیا کله چې ټول هلته ورشي نو د هغو غوږونه او د هغو سترګې او د هغو د جسم په ستوکي به پر هغو شاهدي وایي چې هغوی په دنیا کې څه کول. هغوی به د خپل جسم په ستوکو ته وایي تاسو زموږ پر خلاف ولې شاهدي وایله؟ هغوی به جواب ورکړي موږ همغه خدای غږولي چې هغه هر شی غږولای دی. همغه تاسو لمړی ځل پیدا کړی وي او اوس د همغه لوري ته تاسو بیرته راګرځول کیږي.
تاسو چې کله په دنیا کې په پټه جرمونه کول نو له تاسو سره دا فکر نه و چې یو وخت به تاسو خپل غوګونه او تاسو سترګې او تاسو د جسم په ستوکي پر تاسو شاهدي وای بلکې تاسو خلا دا غنل چې تاسو له زیاتره عملونو څخه خدای هم خبر نه دی تاسو هم دغه ګمان چې تاسو په خپل پروردګار باندې کړیو تاسو غرق کړی او د همغه عمل تاسو زیانمن شوي په دې حالت کې که هغوی صبر وکړي او که یې ونه کړي اور به د هغو استوګنځي وي او که د بیرته ستنېدو فرصت وغواړي نو هیڅ فرصت به هغو ته ورنه کړل شي موږ پر هغو باندې داسې ملګري مسلط کړي و چې هغو ته د دوی ناوړه کړه په تیرو وختونو او راتلونکي کې هر څه ښایسته کړي و په پای کې پر هغو باندې هم د عذاب همغه فیصله تطبیق شو چې له هغو څخه د مخ کې تیر شو پیریانو او انسانانو په ډلو باندې تطبیق شوی په یقیني ډول هغوی زیانکاران او داغه د حق منکران وایي دغه قرآن هیڅ کله ما اوري او کله چې واورول شي نو په دې کې خلل واچوي خای چې په دې توګه هغه څوک وانه اوري او تاسو برلاسي شي په دغه کافرانو به موږ د سخت عذاب خوند وڅکو او دوی ته به د هغو خورا ډیرو ناوړه حرکتونو چې دوی کوي بشپړه بدله ورکړو هغه دوزخ دی چې د الله دښمنانو ته په بدله کې ورکړ شي په هغه کې به تل تر تل د دوی کور وي دا د دې جرم سزا چې هغوی زموږ د آیاتونو څخه انکار وکړ هلته به دغه کافرانو وایي چې ای زموږ پروردګاره لږ موږ ته هغه پیریان او انسانان راوښیه چې هغوی موږ گمراه کړیو موږ به هغوی تر پښو لاندې په عمل کړو تر څو چې هغوی خورا ذلیل او خوار شي کوم خلکو چې وویل الله زموږ پروردګار دی او بیا هغوی په دې باندې ثابت قدم پاتې شول په یقیني ډول پر هغو باندې فرښتې نازلېږي او هغو ته وایي چې مو ویریږئ مو غم کوئ او خوښ اوسئ د هغه جنت په زیري سره چې له تاسو سره د هغه وعده کړی شوې ده او په آخرت کې هم هلته چې تاسو هر څه وغواړئ درب کړل شي او هر شی چې تاسو د هغه هیله وکړئ هغه به ستاسو وي دا د میلمستیا وسایل د هغه ذات له خوا چې بخونکه او خورا مهربان دی او د هغه چا له خبرې نه به خبره د بل چاوي چې هغه د الله خواته بلنه ورکړه او نیک عمل وکړه ویل چې زه مسلمان یم او ای پیغمبره نیکی او بدی او شانته نه ده تاسو د بدی مخنیوي په هغه نیکی سره وکړئ چې هغه ډیره خوي تاسو به وګورئ چې له تاسو سره چې د چا دښمنی لویدلې و هغه مو صمیمي دوست ګرځیدلی دی دغه صفت نه په برخه کیږي مګر هغو خلکو ته چې صبر کوي او دغه مقام نه په برخه کیږي مګر هغو خلکو ته چې له خلق څخه د غټه برخه خاوندان دي او کته د شیطان لخوا کوم لمسون محسوس کړي نو د الله پناه وغواړه هغه هر څه اوري او پوهیږي دغه شپه ورځ لمر او سپوږمۍ د الله له نښانو څخه دي لمر او سپوږمۍ ته سجده مکوئ بلکې هغه خدای ته سجده وکړئ چې دای پیدا کړی دي که پر اختیار سره تاسو د هغه عبادت کوونکی خو کدوې په غرور کولو سره پر خپل خبره ټینګار وکړي نو باکې نشته کومې پرختي چې ستا پروردګار ته مقرب دي هغه شپه او ورځ د هغه تسبیح کوي او هیڅ کله نستړي کیږي او د الله له نښانو څخه یو دا چې ته ګوري چې زمکه وچه کلکه ویده پرته ده بیا څنګه چې موږ پر هغه باندې اوبو ورولې په ناڅاپي ډول هغه برکیږي وده کوي او وړيږي په یقیني ډول کوم خدای چې دغه مړه لویدل زمکه ژوندۍ کوي هغه د مړو ژوندۍ کوونکی هم دی په باوري ډول هغه په هر څه باندې قدرت لري کوم کسان چې زموږ په آیاتونو کې کوګواله یا بدلون راولي هغه له موږ نه پټ نه دي خپل فکر وکړئ چې آیا هغه څوک ډیر خدای چې په اور کې غورځیدونکی دی او که هغه څوک چې د قیامت په ورځ به د امن په حالت کې حاضر وي کوي چې غواړي الله ستاسو ټول حرکتونه ویني دا هغه کسان دي کله چې د نصیحت کلام ورته راغی نو د هغه لمنلو نه انکار وکړ او حقیقت دا دی چې دا یو پیاوړی کتاب دی باطل نه مخامخ پر راتلای شي نه د شاله خو دا دی او حکمت څښتن ستایل شوی ذات نازل کړای شوی وحی ده
ای پیغمبره تا ته چې څه ویل کیږي په هغه کې هیڅ شی داسې نشته چې لتانه په خوا تیر شو پیغمبرانو ته نوی ویل شوی بهشکه ستا پروردگار ډیر بخښونکی دی او د دې ترڅنګ د لوی دردناکې سزا ورکوونکی هم دی کوم دا د عجمی قرآن په بڼه لګلای وای نو دوی به ویلي ولې د آیاتونو په تفصیل سره بیان نکړای شو څه عجیبه خبره ده چې کلام عجمی دی او مخاطب عربي دوی ته وایي دغه قرآن د ایمان راوړونکو لپاره هدایت او شفا ده حکم کسان چې ایمان نه راوړي د هغو لپاره دا د غوګونو پلته او د سترګو پټی ده د هغو حال خود داسې دی لکه چې هغو ته لری نه ناری وهل کیږي د دین مخکې موږ موسی ته کتاب ورکړی او د هغه په برخه کې همدغه اختلاف شوی و که ستا پروردگار لا د مخه یو خبره فیصله کړې نه وای نو د دغه اختلاف کوونکو په منځ کې به فیصله کړای شوی و او حقیقت دا دی چې دوی د هغه له پلوه په سخت تشویشناک شک کې غورځېدلي دي څوک چې ښه عمل وکړي د خپل ځان لپاره به ښه وکړي څوک چې بدي وکړي د هغې وبال به پر همغه باندې وي او ستا پروردگار د خپل بندگانو په حق کې ظالم نه دی د هغه ساعت یعنی د قیامت علم خدای ته راجع کیږي هغه پر هغه ټولو میوو په هیږي چې له خپل غوټیو څخه راوځي هغه ته معلومه ده چې کومه خزه انسان وی که حیوان حامله شوی ده او کومه بچای زیږولای دی او په کومه ورځ چې هغه دوی ته غږ وکړي چې هغه زما شریکان چیرته دي دوی به وایي مونږ عرض کړی دی نن له موږ څخه هیڅوک د دې شاهدي ویونکی نشته په هغه وخت کې بل دوی نه ټول هغه معبودان ورک شي چې دوی له دینه مخکې هغوی بلل او دوی به وانګيري چې د دوی لپاره اوس د پناه هیڅ کوم ځای نشته انسان د خیر په دعا غوښتلو هیڅ کله نشته مانکی او کله چې ور باندې کوم آفت راځي نو ناهیلي او زړه ماتي کیږي خو څنګه چې د سخت وخت له تیریدونو وروسته موږ ور باندې د خپل رحمت خوند څکو دی وایي چې زه د همدې مستحق یم او زه ګمان نه کوم چې قیامت به راشي خو که په رښتیا سره زه د خپل پروردګار خواته وګرځول شم نو هلته به هم مزید چرچی وکړم په داسې حال کې چې موږ به کافرانو ته ارومرو وخیو چې هغوی څه کړي راغلي دي او په هغو باندې به موږ د ډیر ناولی عذاب خوند وڅکو انسان ته چې کله موږ نعمت ورکوو نو هغه له حق نه مخ اړوي او له شکر کولو څخه په ډډه کیږي او کله چې کوم آفت ورته ورسیږي نو بیا په اوږدو دعاو باندې لاس پورې کوي ای پیغمبره دوی ته وایي آیا تاسو کله په دې فکر کړی دی چې په رښتیا سره دغه قرآن د خدای له خوا وي او تاسو ترې انکار وکړئ نو له هغه چانه به زیات گمراه بل څوک وي چې د حق یعنی د دې قرآن سره په سخته دښمنۍ کې ووسی ډېر ژر به موږ دوی ته خپل نښانې په آفاقو کې هم وښیو او د دوی په خپل نفسونو کې هم تر دې پورې چې دوی ته دا خبره څرګنده شي چې دغه قرآن په رښتیا سره برحق دی آیا دا خبره کافی نه ده چې ستا پروردگار د هر څه لیدونکی دی خبردار اوسئ دوی د خپل پروردگار سره په لیدنې کې شک لري واوري هغه په هر څه چاپیر دی